کارپوهان وایي پر ډیورنډ فرضي کرښه د پاکستاني ځواکونو چلند له ډیپلوماتیکو نورمونو سرغړونه ده. د افغان پولیساتو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ داسې مهال نښته پیل شوي چې د خوست په زدي میدان ولسوالۍ کې د افغان پولیساتو ځواکونو ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه د یوې امنیتي پوستې پر جوړولو بوخت ول. د معلوماتو له مخې پاکستاني ځواکونو د یارې پوستې د جوړولو مخنیوی کړی او جګړې پیل کړي او له هغې وروسته د افغانستان ځواکونو ځوابي اقدام کړی دی. د سیاسي چارو کارپوهان وایي پاکستاني ځواکونو تل د فرضي کرښې په اوږدو کې ستونزې جوړې کړي او په دې توګه یې ډیپلوماتیک نورمونه تر پښو لاندې کړي دي. دوی په دې آن دي که پاکستاني ځواکونو پر ډیورنډ فرضي کرښه سرغړونو ته ادامه ورکوي، سرپرست حکومت دې هم په پوره قوت سره د دوی مخنیوی وکړي. د سیاسي چارو کارپوه خلیل احمد نادیم وایي دا د ټولو نړیوالو قوانینو خلاف کار دی، له پاکستان سره باید بالمثل عمل وشي. کله چې دوی د ایشان افغانستان ته راستوي، موږ باید حد و عقل د ټي ټي پي ممانعت ونه کړو ترڅو د پاکستان د نظام پر ځولو کې خپله ونډه واخلي او هلته هم اسلامي نظام حاکم شي. د سیاسي چارو کارپوه سید بلال احمد فتیمی، تاسو نشئ کولی چې هغه خاوره سره بېله کړئ چې ژبه، رسم او رواج او کلتور یو وي. که اوس وي یا سبا، دا خاوره به سره یوځای کیږي. دا قضیه باید ملګرو ملتونو ته یوړل شي، خو اوس مهال ځکه دا کار نشي کېدی چې ملګري ملتونه اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني او امریکا هم له موږ ملاتړ نه کوي. ځینې نور بیا د افغانستان او پاکستان مسله نړیواله بولي او وایي د دواړو هیوادونو ترمنځ شته ستونزې باید پر نړیواله کچه حل شي. د دوی په خبره پاکستان د افغانستان پر حکومتونو فشار راوړي ترڅو ډیورنډ فرضي کرښه د رسمي پولې په توګه په رسمیت وپیژني. د سیاسي چارو کارپوه شاه سوار سنګروال وایي ویلی شي چې په تیرو درې څلورو لسیزو کې پاکستان له صفري ټکو راواوښتی او له فرضي کرښې دېخوا یې ډېره ځمکه نیولې. طالبان په دې پوهیږي، ځکه نو غواړي په هغو ځایونو کې پوستې جوړې کړي چې پاکستاني ځواکونه غواړي نور هم وړاندې راشي. د سیاسي چارو کارپوه فیض محمد زلان بیا په دې اړه وایي، له پاکستان سره د افغانستان ستونزې اوږده مخینه لري. که تاریخ ته لاړ شو، ښکاري چې د پاکستان له جوړېدو راهیسې له پاکستان سره وخت نا وخته جګړې شوي دي. پاکستان تل له انګریزانو ورپاتې شوي پالیسۍ څخه کار اخلي او پر ډیورنډ فرضي کرښه پرتو افغانانو له ځورولو څخه د فشار د یوې آلې په توګه ګټه پورته کوي. چارواکي بیا د دواړو هیوادونو ترمنځ روانې نمدارۍ د اندېښنې وړ نه بولي او وایي د ډیورنډ فرضي کرښې له تېرېدو وروسته د پاکستان او افغانستان ترمنځ وخت نا وخته ورته ستونزې رامنځته کېږي. دوی وایي دا ډول ستونزو حل لپاره دواړو لورو ترمنځ امنیتي کمیټې شته دي او ستونزو ته پر وخت رسېدنه کوي. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو اداره د سرحدي شورا مرستیال مولوي محمد اسماعیل غزنوي له هغه وخت راهیسې چې دا کرښه تېره شوي تر نن پورې وخت نا وخته ستونزې پیدا کېږي، اوس د دواړو خواوو ته امنیتي کمیټې شته او ستونزې پر وخت هواروي. جګړه خامخا مرګ ژوبله لري، خو هڅه کېږي چې راتلونکي کې یې مخه ونیول شي. د ملي دفاع وزارت مسؤولین د خوست د میدان ولسوالۍ اړوند پر ډیورنډ فرضي کرښه د دواړو خواوو ترمنځ نښته تاییدوي، خو د مرګ ژوبلې او اوښتو زیانونو په اړه څه نه وایي.